حدیث کې دی کله چې ټول انسانان د الله مخې ته ودرېږي ډېر د زیری حدیث ده او یو مؤمن بنده فکر نن کوي د چا چې زړه ژوندی وي ټول انسانیت ټول پیریان تر دې چې ټول مخلوقات د الله مخې ته ودرېږي د ځناورو حشر بم کېږي قیامت په ورځ وَإِذَا الْوُحُوشُ حُشِرَتْ نو حدیث کې د الله رسول فرمایي إِنَّ اللَّهَ سَيُخَلِّصُ رَجُلًا مِّنْ أُمَّتِي عَلَى رُؤُوسِ الْخَلَائِقِ الله به د ټول انسانیت د ټولو پیریانو د ټولو ځناورو د منځ نه یو کس راوباسي سیخلص منتخب به یې کي چون به یې کي په خلکو کې به ولټوي چې پلانکی څه شي سیخلص رجلا من امتی یوم القیامه قیامت ورځ ده د الله رسول فرمایي فینشر علیه 99 سجلا الله به د مخې ته یو کم سل رجسټر خوريږي او دا یو حدیث دی موږ لپاره کافي نه که صرف لفظي ترجمه یې وکړي بس دا کافي نن رجسټر د مخې ته الله خوريږي به به الله فرمایي اتنکر من هذا شیئا بندا د دین انکار کوي نو بندا به څه وي مؤمن ده مسلمان ده مؤمن بندا به الله ته فرمایي لا یا رب نه یا رب دا ګناهونه ما کړی دي او زه د انکار نه کوم او حدیث کې دي چې دا رجسټر څومره دي مثل مد البصر څومره چې د دې انسان نظر لري دومره غټ رجسټر دي دا حدیث په کار چې وجړی چې ځان تم کې سوچ خلق مخ نه نو الله به تو فرمایي چې تنکر من هذا شیئا انکار کوي دي نه لا یا رب نه اې دې ما رب انکار نه کوم الله به تو فرمایي ظلمک كتبتي الحافظون انکار نه کوي خو دې ما دي ملائکه به ظلم کړی یو ګناه به تا نیوي کړی تر پسې لیکلې وي ومن مدام وای لا یا رب نه اې ما رب داسم نه ملائکه ظلم نه کړی الله به تو فرمایي افلک عذر نو تاسو عذر شته لا یا رب نه دې ما رب دې ما عذر نشته نو الله رب العالمین ملائکه توای چې خذوه دا سړی ونیسو دا مؤمن بندا ونیسو 1,00,000 ملائکه په دغه منډه کې الله رسول ته ختمه کړی دا او که څوک واځو نصیحت کړل 1,00,000 ملائکه کمزوري انسان په څه منډه کې چې وای نسی ثم تجمع يده الى عنقه مجرم بندا دا بیا دی الله مجرم دا نو الله سونه به ته څټ سره وتړي دا د ذلت ورځ دا روان وي حدیث کې دي چې کله شاکی الله تا العیاذ بالله نو فاذا صائح يسيح عند ربه په عربی کې ډیر مزه د رحمان په خوا کې به یو ملک ولاړی شغه به کې دي ملائکه ته چې لا تعجلوا بلا ما کو الله به دې مؤمن باندې ته مخاطب شي ان لك عندنا حسنا لتا دې سره وانی کیشتا ان کوي کمال ته وګوره ایوانی کی لتا دې سره شته نن رجسټر دی هغه مقابل کې وانی کی نو دا مؤمن باندې الله ته فرمایي اے الله څنګه کیدای ما څه د خیر عمل کړه الله به یو پانی راوځي هغه ته ربه کې به توقع ویل شي وړه پان کاغذ باغې به دا کلمه لیکلې وي اشهد الله اله الا الله واشهد ان محمدا عبده ورسوله دې کلمې قادر څوک دا چې الله متاثر نصیب کړي دا پیدایشي مسلمانان کله مو دې سوچ الحمدلله علی نعمت الاسلام الحمدلله على عقیدت التوحید توحید په عقیده په اسلام په ایمان کله مو شکر وکړه هغه پانی کې بدا کلمه لیکل شي کلمه د شهادت نو دا مؤمن بنده الله ته فرمایي چې ما هذه البطاقه ما هذه السجلات اے الله دا وړو کې پانا وړو کې کاغذ دې نام رجسټر مکمل کې څه شای ده زد جهنم اهل يم به الله ته شاکي او دې الله حمدونه به وي چې په دې ټکی زو تاسو نه کوي جهنم روان ده او دې الله حمدونه به وایي
حسن بصری ویلی دی دا خبره قرآن کې مشتا یوم یدعوکم فتستجیبون بحمده. الله چې خپل بندگانو ته وایي چې نه نوځئ جهنم ته، یا الله اجابت به وشي، دی الله حمدونه به وایي الحمدلله. سوره زمر کې دی په دې الفاظ محمد وایي وقضی بینهم بالحق وقیل الحمد لله رب العالمین. الله فرمایي چې د بندگانو په منځ کې به انصاف فیصله وشي او د هر چا په خولې به دا جاری وي جنتی دا که جهنمی دا الحمدلله. الله دې پاره حمد دا نو دا مؤمن باندې بشاګي او دې الله حمد به شروع کی او روان جهنم ته. او 1,00,000 ملائکه نیولا په خولې ویل آسان. الله به تو فرمایي ارحم الراحمین احذر وزنك فانك لا ظلم عليك اليوم. یا رب طاقت بل شاینا وزن ته حاضر شه. الله په خپل علم فیصله نه کی، وزن وکيږي. که وزن د سپک شو بیا د جهنم لایق. نو حدیث کې دی فتوزع السجلات فی کفه. الله به د میزان او د تل په یو طرف کې یو کم سل رجستر واچي. وتوزع البطاقه فی کفه. او دا یو بطاقه یو کاغذ چې پاغي کلمه شهادت لیکل شوی دا دا به په بل طرف کې واچوي. د حدیث الفاظ د سیدی چې پښتو کې ترجمه نه کیږي فطاشت السجلات وثقلت البطاقه. دا بطاقه چې په دې بل طرف کې واچوي دا یو کم سل رجستر په وال وزي طاشت الوتو ته وي ټوب ته وي ټوب به وي. او تعجب ما کوه چې څنګه یو بطاقه په یو کم سل رجستر درنه شو. تعجب ما کوه ځکه الله رسول فرمایي فلا يثقل مع اسم الله شيء. دی الله دی نوم مقابله څه شي کولای نشي. دا په یو نیکۍ کې طاقت لا تحقرن من المعروف شيء. خدا دې هر چا کلمه د شهادت نه منافقانو به دا کلمه زر کرته ویلي دي. والله څه فرمایي ان المنافقین فی الدرک الاسفل من النار. منافقانو د اور په لاندې طبقې کې د بزړه کې توحید د توحید هغه خپل نه پیژندلای. نو د الله رسول فرمایي لا تحقرن من المعروف شیئا. لیکي سپکه ما ګڼه. په یو نیک عمل الله بدکار ښځې ته مغفرت وکړو صرف په کلمه د شهادت چې هغه د په تصور کې نه وه لاړ نه نام رجسټري اوچات پې کړی و دومره څومره چې تا نظر لګي. او دویمه جمله دا ده د حدیث نیکي سپکه مه ګڼه. نو دویمه جمله دا ده ولو ان تلقى اخاک بوجه طلق. اگر کته د مسلمان ورو سره ملاو شوي او د تا د تندای رونوي دا نیکي ده او دا نیکي سپکه ما ګڼه. او دې حدیث کې دی احب الاعمال الى الله تعالی. الله ته په ټولو عملونو کې خوښ عمل ډېر محبوب عمل څه شی ده؟ سرور تدخله على مسلم. خوشحالي چې ته په مسلمان باندې څه کې ور داخله کې. دا یو خوږ عمل شو. دویم او تکشف عنه کربا. یا د مسلمان نه یو غم لرې کړه، هغه سره جاني مالی تعاون وکړه، کم از کم هغه ته تعزیت وکړه، کم از کم هغه ته تسلي ورکړه. د الله رسول فرمایي من نفس عن مسلم کربة من کرب الدنیا. چا چې د یو مسلمان نه د دنیا د مصیبتونو نه یو مصیبت لرې کړه نفس الله عنه کربة من کرب یوم القیامه. الله رب العالمین به د دنیا د آخرت د مصیبتونو نه یو مصیبت لرې کړي. او دریم عمل دا حدیث ډېر اوږد ده، الله توفیق راکړي بیا به چېرته ووایو. دریم عمل دا ده او تقضي عنه دینا. یا د مسلمان نه قرض ادا کا. او که قرض ادا کول دی په وسه کې نه وي کم از کم چې مسلمان ته تا قرض ورکړی ده نو هغه ته مهلت ورکړه. چې یوه میاشت خیره 2 میاشتې شو، 2 میاشتې خیره 3 میاشتې شوې، کال شو. او وضع له یا بعضې سوې ته معاف کا. نو د الله رسول څه فرمایي من انذر معسرا او وضع له. چا چې یو تنګ دسته مهلت ورکړو چې خیر ده بیا بیا راکړي، خیر ده بیا بیا راکړي، یا ته څه حصه دی قرض معاف کا. ډېر لوی زیری ده، دا هر څوک کولی شي. ډېر لوی زیری اظله الله یوم القیامة تحت ظل عرشه.
الله رب العالمین به قیامت ورځ د خپل عرش کې سوري لاندې سوره ورکی یوم لا ظل الا ظله چې په دې ورځ به بل سوره نه وي نو انسان به د سوري تر ډیر محتاج وي الله به د عرش کې سوري لاندې سوره ورکی الله رب العالمین دې حدیث اهل وګرځوي